दोस्तों, अगरचे आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब का रेड बटन क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब। دا درگای ناقبله اڑختا دا غره پلمن کې دا آباد هریان کوټ کلی دا نورو تاریخی اڑخونو سره یو ځانګړی پیژنګلو دا هم دا چې دی کلی په خپل لمن کې دا پښتو د نامتو شاعر دوست محمد خان طالب جان کورنۍ ته ځای ورکړی دی. د دې کورنۍ هر لوی او وړوکی نر او ښځه په خپل خپل ځای باندې یو هنرمن او د لوی نامې پښتون اتل دی. او دغه هر اونرمنه په څه ناڅه رنګ کې د پښتون قام کلتور او پیژنګلو لګیا ده ژوندی ساتي. کتونکو، څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې ما په تیرو خپلو خپرونو کې تاسو سره د دې کورنۍ څه اتلان میلاو کړي دي. کتونکو، نن بازه په دې خپره خپرونه کې تاسو سره د پښتو د مشهور او نامتو شاعر دوست محمد خان طالب جان د منځومي زوی کامران خان ارمان پیژنګلو کوما. کتونکو، کامران خان ارمان د یو ښه انځورساز سره سره د نامې جامې مجسمه ساز هم دی. کتونکو، که مو خوښه وي نو راځئ چې د کامران خان ارمان سره میلاو شو او د هغه باقي خبرې د هغه په ژبه باندې واورو. دوستو، اگرچہ آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. زمان نوم کامران خان ارمان دے اور ہریان کوٹ کے لیے اسی جن کے امریکن ضلعے تحصیلی درجے پرائمری تعلیم کو مادل تدخل کے لیے ہریان کوٹ ہائی اسکول نہ تربیت لا سکو بیا درگے ڈگری کالج چلاڑم التن پری انجینئرنگ کو بیا پولیٹیکنیک انسٹیٹیوٹ آف تخبری نے سول انجینئرنگ ادر کلنا ڈپلوما وکڑلا بی ایم اے وکڑلا دو کلا اور مردان عبدالعزیز خان پوہنتون کی دخل نرونی زکڑ کوم بی ایس کی مسورم سمسٹر روان شاعری لے گڑے رکھو ما ذوق میری سیوا دے شوق مسر دے سٹارٹ کی بما انزور نہ جوڑول اچھی نہ بمی جوڑول سکیچز داغی نورس تو ما بیا پا پینٹنگ جوڑول شورو کلنا پا رنگون سرا پغول رنگون سرا میں رنگ انزور نہ جوڑول پیل کلل پس لاغی ما بیا مجسم بسازی پیل کلل زمون گئے استر مشر حبیب ڈاکٹر ڈاکٹر خالق زیار سے چکل و پاچ شونو داغ سلیختی و پروگرام پاگی باندھ راجور و زمون داغ سرڈیر زیاد تو نظریاتی او جذباتی چولون دو داغ پا بیلتون مونگا دیر زیاد دردی دلی یو او پاگا وقت کو آغا سرمالی را زیاد آوا نو پاگا پروگرام کی مختلف و عدیبان و سکالران و دا هر مکتبی و فکر بلا خلق راغی لی پاگا باندی پروگرام و شاعری هم و پکی هر هر سب پکی و مقاله و داغ پا جوان باندی بحث مباحثه و نو ما دا سی سکول مختل چی زسو کم بست داغ دا پاروی داغ پروگرام کی زما سره کنټریبیوشن پکار دی. نو سوچ مې کوو چې هغه دپاره چې یو انځور ته جوړ کړم یو ښه به وي خو په هغې زما زړه اوبه ونه څکلي. ما وویل چې داسې څه پکار دي چې د هغوی نمایندګي په هغه ځای کې داسې وشي چې خلک داسې محسوس کړي چې او هغه دلته کې وو. نو د دغه خیال سره زما ذهن ته د مجسمې فکر راغلی دی او ما د هغه په مجسمه باندې بیا کار کول. خو هغه لومړی زما مجسمه وه چې ما جوړه کړله او په هغه پروګرام کې د هغه زوی ډاکټر اتل تم هغه او دغه زما لومړی مجسمه وه پروګرام کې چې هغه ما پریزنټ کړله. نو هغه خلک ټول ودرېدل، کوم خلک چې راغلي وو په سټیج باندې چې کوم خلک ناست وو هغه خو پوهه خلک وو ډېر دادې ما له راکړو کوم مشران چې وي تر دې چې زه یې خپل کړم چې د ډېرې مینې نه چې لکه دا کمال کړی دی هغې نه ماته یو لوی ډاډ میلاو شو. پس د هغې ما بیا باقاعده په مجسمو جوړولو کار پیل کړ. لومړی دغه مجسمه چې ما جوړوله نو ماته هېڅ آئیڈیا نہ ہو چاہتا بس دستہ نہ جوڑا ہوں
خو د جپس ته زما فکر لاړلو هغه وخت کې سیلنګ کې کوم جپس استعمالېږي ما ویل کېدای شي د دې نه جوړ شي نو زه بازار ته لاړم ما هلته جپس راوړل لومړی شروع ما داسې وکړ چې یو وړوکی بال مې جوړ خو د هغې نه هغه ما وتراشو نو په هغه تراشل کېدلو نو بیا هغه جپس ما څه هم ډېر زیات راغوښته کړل یو لوی بال مې ته دومره جوړ کړو خو په تراشلو د هغې نه ما قلوبه مجسمه جوړه کړله بس له هغې چې کومې مجسمې ما جوړې کړې دي هغه زه د خاورې نه جوړ دلته دا سره خاوره میلاویږي مخامخ د هغه ځای تاسو ته ښکاري د دغه ځای کې زنانه ته تنورونه جوړوي نغري ته جوړوي هغه سره خاوره زه راوړم خو د هغې نه زه مجسمې جوړوم مجسمې جوړول ګران کار هم دی د دې تر څنګ د مشقت کار هم دی په اسانه نه کېږي ما کې خو دغه شوق او ذوق مې لرو ډېر زیات د شوق تر حده ما دغه کار پیل کړو نو که ګران هم و خو چې یو کار کې شوق شامل وي نو هغه کار به زیاته ګران نه ښکاري خو واقعي چې ګران کار د کومو شخصیاتو مجسمې یا انځورونه چې زه جوړوم د هغې سره زموږ ډېر فکري جذباتي تړون وي زموږ ورسره ډېر زیات مینه وي نو د هغې مجسمه چې زه جوړه کړم ماته ډېره زیاته خوشحالي په هغې میلاویږي په جوړولو په وخت کې تر دې چې زمانہ ڈورے خوراک رانے ہیر بھی شپے تر ناوخت پوری زو آگے کی بوخت ما زمانہ خوبم ہیر بھی لکا کروٹے تیار ہم بھی مات آوازم ہو کینو زمان ڈورے خوراک تا موڑ نکی گی زیادہ کار کی مشکل ہو سما نو مزارہ ترہ کبھی ڈیر چجوڑا ہوں ماتا یو خند رکی یو سکن رکی اور بیا چکل جوڑ کم آگا ہم چھو سوشل میڈیا تیوا چھو مادم کے چھو سمرا کام پرست مل گری دی چې د دې کار په ارزښت پوهېږي او د خپلو مشرانو د دوی چې کوم زیار دی د هغوی په ارزښت پوهېږي نو هغوی طرف نه ډېر ډاډ او حوصله او مینه راته هم میلاویږي نو دغه یو ځان ده خوند دی په کې خوشحالي راته میلاویږي څنګه چې ما مخکې وویل چې د دغه شخصیاتو سره زموږ ډېر زیات جذباتي تړون دی نو دغه کم هنري کار چې موږ وکړو په دې چې کم وخت ولګېږي بیا چې کوم د شخصیت انتخاب موږ کړی دغه مجسمه موږ جوړ کړو دغه یقینا موږ لپاره ډېر زیات ارزښت لري موږ په ډېر زیات خفه کېږو د هغې د خرابېدو خبره خو پرېږده کله کله داسې وشي چې موږ خو عام مجسمې یا عام انځورونه جوړوو هم نه خو که چېرته کم عقل والا وغواړي چې زه یو قامي اتل مجسمه راته جوړه کړه د بچا خان بابا مجسمه راته په پیسو جوړه کړه ته راته ووایه په څو یې جوړوې نو چې په پیسو موږ کم څیز جوړ کړو نو هغه زموږ نه زړه کېږي چې موږ یو لور کړو ځکه چې هغې له موږ وخت ورکړی داسې ویلی شي چې یو هنرمن خپل هنر ته د زړه وینې ورکوي که نه نو دغه فنپاره هغه ته ورکول زموږ دپاره ډېر زیات ګران خو بیا هم مجبوري زموږ خو هنر دی کوي هغه مجسمې دي دغه به هم جوړو انځورونه به هم جوړو یو پیغام ډېر زیات ضروري دی چې تعلیم وکړي د تعلیم نه بغیر د دنیا ټول کارونه هر څه چې دي هغه نیمګړي دي د انسان شخصیت نیمګړی دی انسان په تعلیم او تربیت باندې انسان دی که چېرې دغه د منځه لاړ شي تعلیم ونه کړي انسان نو بیا خو انسان موږ وایو چې معاشرتي ځناور دی معاشره کې خو وي چې خو کم انساني اقدار او صفات چې دي نو هغه په ده کې هغه شانتي نه وي موږ د نړۍ د نورو قانونو کم چې پرمختللي قانون دي د هغې سره موږ سیال نه شو کېدلی دې تر څنګ چې زموږ نیم آبادي زنانه دي چې موږ په کورونو کې کینولي دي زموږ بیانیه دا ده چې ښځه د کور ده یا د ګور ده باید چې دغه کانسپټ بیخي له منځه یوسو باقي هغې ته موږ کوم هغه حقونه ټول ورکړو کوم چې موږ ته حاصل دوستو اگرچہ آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب